په دې تمام کائناتو کې درې قسم مخلوقات دا پدې کې افضل پیدا کړی دي. یو فرشتي دي چې دا نورانی مخلوق دي. دویم قسم جنات او پریان دي چې دا د اور د لمبې نه پیدا دي. او دریم قسم مخلوق انسانان دي چې زمون نیک آدم علیه السلام الله تعالی د خټې نه خاورې نه پیدا کړو. او په دې دریو مخلوقو کې دا انسانانو پیریان دي کې الله جل شانه د خیر او د شر ماده یې خیر الهمها فجورها وتقواها دي کې الله تعالی د شر د بده د ګناه صلاحیت میخره او د تقوا د پرهیزګاری حیثیت پکې و میخره. بزداد الله تعالی یو امتحان دی او دنیا امتحان گاه ده د امتحان ځای دی. الله تعالی ګوري چې زما د بندگان څه کوي. لکه یو انسان بیمار شي او طبیب او ډاکټر لور شي نا وته نسخه ولیکي وته وی چې دا استعمالوا او د دې سیستم نه پرهیز کوو. بس الله تعالی موږ نه نسخه را لېږل د دین اسلام نبی علیه الصلاۃ والسلام قران پاک علما مجتهدین ابا دغه نسخه کې الله جل شانه او موتا ته بیانې چې بنده دا کارونه کاوه د دې نه ځان ساتل. مودا الله تعالی دا کوم سورته چې مونږ ولوستو سورۃ الحجرات شپږشتمه سپاره نو الله تعالی فرمایي ان اکرمکم بشک د الله په نسبان ډېر معزز پتا شو کې هغه انسان دی اتقاکم چې کوم د الله نه ډېر یریږي. تقوا د عین ایمان دی د الله تعالی یرا او ایمان د دوه خبرو نه جوړ دی. یو د الله تعالی یرا او یو د الله تعالی نه امید. خدومنه علماء لیکي چې انسان جمدی نو د الله یرا او پیغالي او انسان چې کله وفات کیږي نو د الله تعالی امید به په غالب وي. الایمان بین الخوف والرجاء نو چې څومره یو مسلمان په زړه کې دنه د الله یره موجود وي نو دومره دغه انسان او مسلمان الله ته نږدې وي. الله جل شانه د چا مال ته نه ګوري. الله تعالی د چا ځوانانو ته نه ګوري. الله تعالی د چا عہدې ته نه ګوري. الله د چا بینک بیلنس پراپرټی شهرت کو ګوري نو صرف دا ګوري چې التقوا د دې انسان په زړه کې د الله یا رسول الله دیو جن نبی علیه الصلاۃ والسلام نه تاسو شو ایو الناس اکرم د الله رسول کم انسان د الله په نسبان د زیات معزز دی. نبی علیه الصلاۃ والسلام متو فرمایله اکرمهم عند الله اتقاهم چې کوم انسان د الله نه زیات یریږي دغه انسان د الله په نسبان د مکرم او عزت والے دی. نو تقوا د عین ایمان دی او د تقوا تعلق د انسان د زړه سره دی. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایله تقوا ها هنا و اذا تقوا د په دې زړه کې او سینه کې ده د الله تعالی یاره چې هغه ته ایمان وي. د تقوا تعریف یو پیر عمر رضی الله عنه د ابی ابن کعب له تاسو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د امت بهترین قاری اقراهم لکتاب الله وجد تقوا ستو نو ته چې ته په داسې لار باندې تلې چې ستانه دوالو طرف ته کنده تاری
اته په دغه دار باندې زین سبکه وته وی د خپل کپڑے برا اونډه ک مسنه چې دا غن را نه جامې راکې وې داسې د دنیا د جون مثال لې غیر چا پر د ګناهونو هغه غنی پرتی دي پس ما قسم ګناهونه دي د دې مینځ کې مسلمان روان دي خپل ژوندۍ به تیرې نه څنګه یو انسان چې دا کانټاتار او د غنو سره تیریږي او د خپل لباس را اون کړی ویدا سی په احتیاط باندې به ژوندۍ تیرې وی خل الذنوب صغیرها وکبیرها ذا قد تقا وسنا کا عاشن فوق ارض الشوق يحذر ما يرى لا تحقرن صغيره ان الجبال من الحصى ولوی واړو ګناهونه پرې د بزدا تقوا ده اته سي جون ته روا لکه یو سړی فوق ارض الشوق د غن د پاسه رواني يحذر ما يرى او دې ډېر په احتیاط سره قدم دي جسنه د میخونه او د غني د زمخ کو کلر دي او یو ګناش په کوم غل دا کوم غر چې ما وتا تخکاری ان الجبال من الحصى دا ولو ولو غټونه دا غر جوړ شوی دی دا یو یو ګناش نن ما وتا تسنخ کاری د دینه بده ګناهونه یو لوی غر جوړ شي دا زړه انسان مسخ شي د باندې بیا خبره اثر نه کوي ځکه ګناش د انسان په دې زړه باندې غفلت راځي نبی علیہ الصلات والسلام فرمایلی او داغ په لګي نو کدی فورن استغفار وو یو توبه په سچو باسي او دا زړه صفاش او کنه ګناه د پاسه ګناه د پاسه ګناه بیا ګناه بیا ګناه دا زړه مشخ شي بل لان علی قلوبهم ما کانوا یکسبون الله او استاد کسب او د عمل د وجنه په زړه باندې خیر او زنګ راغلی او بیا موږ ته دام خیر قران او حدیث چې تقوا بداسي چې کوم د صحابه کرامو تقوا و چې د امت عملی تور خو دلو حدیثو کې راغلی دی یو پیر عبد الله بن عمر رضی الله عنهما په لار روانو او یو شپین کې ګډه سره لګړې نو دی وته ویل کې یو ګډه په ما نه خرڅه کا مثلا لزر روپې قیمت نه تعالی په 15 هزار کم مالک ته به چیرې شل مخ راغی یم نشو نو ستاوم جیب ګرم شو زماوم کارو شو نا غلام و تاوو چی این اللہ که زما مالک دیشتی نو رب خوشتن اللہ کم زیده ویردی خبری پا عبدالله بن عمر سیدون اثرو شو چی بار بار دا جملیوی چی سم این اللہ ثم این اللہ آغا مالک بسیلار چی بایی ستا دا شپونکی ستا دا غلام ما باندې را خرص کرد اغه ته زما د شپونکی د خو ډیر الله والا شړې دي وته چې سونه پیسې غواړې ما نه واخله خو دې ما باندې خرج کړ دې ته تقوا وې چې ستا دا سوچ مضبوط شي چې رب خو ما ویني که څوک نشته نو الله خوشته دي نیو هغه علماء واغشت او بیا وته وی ته ستاره یو خبره زمو متاثر کړم چې تا ما ته ان الله الله کم زیاده او دا الله لپاره غازات کو دې ته تقوا وای د یو انسان د هر نظموندو صحیح کو نظروم صحیح استعمالو زما خلوت او جلوتم صحیح دي او چې راشره د ما مامدراشي ز او رب یوازي نو بیا زما اوس تاسو کیف دي ان الذين يخشون ربهم بالغيب الله تعالی د ایمان تعریف دا کی چې الله نه یریږي بالغیب نه لیدلې اک سو کوم نه نو کم از کم دا سوچې خوشتره چې الله می ویني دې ته تقوا وي الله دې زمونږ دا سي ایمان نشي کی کدا سي قسم تقوا را ده نو بادشاہ به غلط کار نه کوي وزیران به غلط کار نه کوي ملازمین به غلطی نه کوي تاجر به دوکه نه کوي زمیدار به دوکه نه کوي هر طبقه والا به په خپل میدان کې دا به لګیایي علما لیکي تقوا دې ته نه وایي چې دنیا پریزه رهبانیت اختیار کا یو ګډ کې کینه نه تقوا دې ته وایي چې ته د بندگانو سره ستاسو معامله صحیح
او در رب سره مستا معامله شي. تعالی الله تعالی دنیا کې شلوغون ته اختیارات درکړي چې دا غي ته ناجایز استعمال لکه دغه تقوا و. دنیا سره چلیدل خو ځان د ګناه نه بچول دي ته وي تقوا پرېږدي. صحابه به دنیا کوله چا زمیداری کوله چا تجارت کوو څوک د خلفای راشدین په دور کې ملازمت کوو هدي وسره وي خو ځان به د ګناهونو نه ساتو د هغې نه به پرهیز کوو. نو چې کوم بیمار پرهیز کوي نو هغه الله تعالی صحت ورکوي او چې کوم بیمار پرهیز نه کوي نو هغه خېټې کینسر شي. نو که مسلمان د ګناهونو نه ځان ساتي خو الله تعالی به ولا صحت ورکي دا روح دا ایمان روحانیت به مضبوطي او که ځان نه ساتي د ګناهونو د وجې نه په د باندې به د ګناه کینسر ولې اخر کې به نعوذ بالله د الله غیرم ختم شي. عبد الله بن مبارک رحمه الله د والد شه باغ کې چا سره نوکر یو ځل مالک راغی و دې کې مال یو خوب انار یې یو میوه شو کوه هغه چې رو شو کوله نه هغه تری خو و بل رو شو کوه چې بل رو شو کوله هغه تری خو و درې مې رو شو کوه چې درې مې رو شو کوله نه هغه ځایته صحیح نه ونه مالک غوسه شو چې په دون وخت کې تا دې باغ کې میوه نه پیژندل وې سم زه خو تاسو کې دار ساتلې خوراک له خدا نه نشته ما را دې باغ میوه نه رسکلې نو ما د څنګه پته ولګی چې کومه خوګه ده او کومه ترخه ده زموږ په دې سپلاس راځي نه اله پینې کوو د دې وجه زموږ په اعمالو کې زور نشته زموږ په عبادتو کې خون نشته زموږ په ذکر کې خون نشته زموږ تلاوت کې خون نشته عبادت را باندې بوج دی ولل نه دکړه دن نه الله یې هونیشت یا مالک وته چې خپه دې دونه وخت کې تازه ماده دې باغ کې میون رسه کړي بجی ماده رسه کړي دا ماده مې وی اختیار نه ده کړې بس صرف دار ویری چې د باغ سو اداري کوي وی کور ته راغې خپل لور ته وای چې دا سی او پاک شړې دا وی اوس به دا باندې کا د تاسو نه کوو وی درې وته چې ولې ده. عبد الله بن مبارک رحمه الله او یو ځل دا په محله کې یو کور خرڅېدو دا غي کور قیمت یو پد وو د لس لاکو په ځای باندې مثلا شل لاکو ناسنانه چا یو چې دا دومره ګران قیمت ولې دی وې دا لس لاکو روپې دی کور دی او دا لس لاکو د عبد الله بن مبارک رحمه الله د ګوندګری دی چې مال الله تعالی ته داسې ګوندې سره کور راکړي چې هغه الله والا او پاک شړې دا غلمن د اخلاق ولته نه پاکه ده وې دا محله کې یو عیسائی اوسه ده انګريزو عیسائی کور باندې دا غوړل کو چې بيد کور خرشيږي درې سلور لکه مثال په تور قیمت ته عبد الله بن مبارک رحم الله خبر شو ولاړ وې دا کور دومره ارزان ولې واکې دا خوره دې پیسو نه دي وې چې سما ضرورت ته د سره خپل پیسې وی هغه واغشته ولا ورته ودا والا کور مخر سم او ته وی خفانه شته زما گاونډي وی استا ما باندې حق ما ستا تاسو نو پړې موږ د امام تاسو نو کو دا گاونډي وسه تاسو نو هغه سہی او ته وی خما ته پته نه و چې تاسو په اسلام کې داسې تعلیمات شته چې ته یو غیر مسلمان دومره خیال ساتي ی فورا نه وی چې اشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله مسلمان شو د دې تقوا و چې ستالین دین روزګار د صفای لا غلطی ملاوت دوکا درو سود رشوت غانا داستا زمیر نه مني چې دا ته نه برداشت کوي. امام ابو حنیفه رحمه الله د یو مثالی تقوا و یو ځل د ار سره غار مو شو
امام صاحب پسوم مر لاړو چا کوي حضرت دی پسور ته شوینا وې دې شړې باندې زما قرض دی او نبی عليه الصلاة والسلام فرمایلو کل قرض جر نفعا فهو ربا و چې کوم قرض ځان ته نفع راخی دا پسوت کې راځي نو اسی نه چې دې قرضدار چې کوم زما قرضدار داغه پسور و درې کوم دغه نفع ماته نه شي دومره داغي تقوا پرېزګاری و نن خو زه دا دعوا کوم چې زه مسلمان یم خو آیا زما لمن د غلا نه پاکه ده دوکه ما کې شتا درو زمې رشوت اخلم سود کوم غاڼه کوم کنه کوم تقوا د الله یې ته وي چې ستا دا شوار او ژوندګي د ستا دا سوچ چې به رب ما ویني ان ربک لبالمرصاد فینظر کیف تعملون یو ځل وی امام صاحب ته چاوه چې جی ستاسو د کوفی بازار ته د غلیب مزه د غلا بيزه چاره وړه او هغه د غلاګر نه چا په ارزان قیمت باندې اغشته ده و امام ابو حنیفه رحمه الله یو ماهر را وغوښته چې د بيزي به کم از کم شونه عمر او ته حضرت کم از کم وکاله عمر خو به وي وی تر وو کالو پور امام ابو حنیفه رحمه الله د کوفه کې د بيزي غو خنه و پړلې و اسنه چې دا د غلا غ مشتبه مال لا غلي او چې تا غا د ما ګړې ته ونرس دیو جن نبی علیه الصلاۃ والسلام له صحابی راغې و دا الله رسول ما ته دعا وکړه چې زه مستجاب الدعوة شم خلق زمانه دعاګانې اخلي و پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته فرمایل چې اتق محارم الناس بس د حرامو نزان بچکا حرام او تلاس ما چوا په مخ د ځمکه بستا غون ته عبادت گزار انسان بل نه الله دې مونږ کې تقوا راوړي ته الله یرا چې بس رب تا پیدا کړی مې سچ زمان نصیب یو ما تر راشي خو ستا د یې بز غلط کار نه کوم ستا د یې بز غلط قدم نو چتوم دې ته ایمان وای او بیا ته ګوره پزان باندې لګه سختی تیره کچې رب ته لکه می دروازه کوله وای تقی عثماني رحمه الله په اصلاح تقریر دویم جلد کې لیکلی دی ودي نه وی کی زما د والي صاحب یو مرید او نوکر سپایي نه وی دي سمندري فوج ته وای هغه سمجدار ګیره پرې خو خو په هغه زمانه کې قانون دا و چې نه وی کی څوک نه بغیر خبره اوس دا پابندې ختم شي و چې ته یو افسر راغې و ته و چې دا ګیره بلل کې ودا غسپای زما والي صاحب تراغه چر حضرت سو یو خو مې روزګار دی بل خو مې افسر دی او بل خو د پیغمبر سنت دی یو ته چې ګور الله تعالی به تدارې کولو کې د الله نه وي دی دې وې ټیک د پسبال چې بیا سم نه ته ولاړ دی افسر بیا راغلی دی ته دا ګیر نه دل کړې بی بیا مې والي صاحب راغله زما والي صاحب ته و چې دون صبر کول شي چې یو میاشت مې سخت ته راګي ما چې بالکل کدا نه کړی نه الله وبل سره کې یار ته دې بس صبر وکړه الله ته متوجه شي وي پدرې مر چې هغه لاله نه شرط تبادله وبدي شي و بل افسر راغی د قران پاک په اصل چې و من يتق الله يجعل له مخرجا الله وي څوک چې زمانه ويریږي زب اغله بند لارې کولو ويرزقه من حيث لا يحتسب او د داسې زینه بلروزی ورکوم چې د بګومان نه لکه دامو چې ارس فزولیات کو روان نه روان خو د ګډ د پاره کو کنه الله یې بنده ما نه ويریګا ګوره کله کله الله تعالی امتحانی په ناراو او تا ته ډیر څه ملاوي په ناراو باندې خو ته باغې تلاش نه چې ته با باغې خپل و چې سپورې باندې صبر کړې ډېرې موخې په دې جون کې داسې راشي دا چې د مالګې پیسې په کار دي دانه بدل کوم زما دا پټې دي په دې ملګې پیسې په کار دي ستاسو د خوخه به اجاره تړم دا سروې دي او دا چې کوم دې نه بس زه به تاله ساتم مال خیره سمرا کوم او ته خپل معاملې کې شریعت ته ګوره
چې اسلام قران او دین ماته شوی د سود غانې نه بسان شاته الله تعالی عبادت خوندر کی الله ب ذکر او فکر تعالی خوندر کی الله بستا په اولاد کې نیکیان قاریان حافظان علما مفتیان پیدا کی چې کور ته تاغیل حلال راوړي اکلی کې ما شو ماته ویرا فیسه زما حفظ تړي کی دې تکلو هغه ته مې نه مې په گاونډي ته مې دې نشي کوم ماته یې فیسه ولې مې راځه والي شټو دروځګا ګډوډ دي او دا قران یو لوی نعمت دی په یو ګډه کې حرام او د الله کتاب نه جمع کیږي په یو ځل کې مسلمانۍ او حرام خوري دا ګور نه جمع کیږي دا منافقت دی تقوا به داسي چې کوم نبی عليه الصلاه والسلام او قران زمو استانه غواړي چې اتق محارم الناس زړه ګاونډي فصل ته فصل نه یو ساري مر پرې خو ده ته پوښتنه نکو د چا مال ته مال نه د چا عزت ته عزت نه وي دا خو تقوا نشو دا خو مسلمانۍ نشو و دې جون کې انسان ډېر مقیره شي د حرام او دنیا پیسې ملایوي اذا لا توقته په ډیټو کې څومره چانسونه لري خدا غره ګوري چې زما دا بندش کوي دې په دې خپل وچ سپوره باندې گزاره کوي کنه د حرام او تورې شو ته لاس اچي الله تعالی فرمایي ان اکرمکم یقینا د الله په نسبت باندې معزز پتا شو کې هغه انسان دې اتقاکو چې کوم د خپل رب نه ډېر زیات یې درب نه یې د مالک سره معامله سم ده او درب سره تعلق سم دی نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی چې یو درې قسم خلک داسې چې هغه د الله تعالی یو په دوه باندې ثواب ورکړي یو په دوه یو هغه انسان چې خپلې بیبي له تعلیم ورکړي خپل نور له تعلیم ورکړي د هغه د حیا او د عزت خیال یې وساتو نزل الله تعالی دو قسم ثوابونه ورکړي یو د تربیت یو د رب د بندګۍ او دویم هغه انسان چې ادا حق الله او حق موالیه د خپل مالک سره نوکر دی نه هغه کوم خیانت نه کوي دغه نه پټ پنا نه کوي او د رب بندګۍ په صحیح ټیم باندې کوي دغه انسان له الله تعالی په دوه ثوابونه ورکړي او نبی علیہ الصلات والسلام چې کوم خطبه وی دا غي خلاصہ بدا و چې اتق الله اے خلکو دا الله نه وایره دې ته ایمان دی نو ګوره قران پاک نعوذ بالله دروغ نه وای الله او چې د چا پسړ کې زما ير را ل تقوا را ده يرزقه من حيث لا يحتسب لده به ګمانوم نه او الله تعالی به د روزي ورکړي دروځي مطلب دا نه دي چې کنه دې به چرګان او ګډان خو مطلب دا نه چې د ژوند په اطمینان سره اولاد به تابعداري بیبي به تابعداري عزت به الله ساتي د مشلون به الله تعالی ساتي څه پریشانی به وته نه آیت قناعت وی قناعت دله به الله تعالی یو قسم صبر ورکي دته باغ خپل وچه سپوره داسې ښکاری لکه یو سړی چې وی پی هوټل کې نشته ولې دنه څه مسله نشته اګوره چیرې به در باندې نه خوري نو مې راتنالو په موجوده پاکستان کې یو سیاستدان دی په داس پی رپورت راغلی چې دا هغه صرف شکل د چینو شونه میرونه دي داغه د پراپرټي د نو داغه پته نشته خداس یو مسله او بیماری کې الله نه ودی چې هغه یې شیدل دی خو سره به نه خوري میروز خان د مرمدان نواب وفات شوی دی الله دې ټول مرحومین وبخښي اغه به شیدل ترکاری کوم همو یو ملګرو وي سکشان له وفات کې تیروي زمو والي سره بس شکر مل کې نه هغه چې زبر خان سره ورته خو ما هغه چې کده مې باندې ورته وکړ خو یو کس وښه نه ده په نواب سره سره ورته اذان له ملګرو خزه ورته سره ورته خو چې هغه لور نه هغه ته شیدل ټیپ کوي تندې له گزارو بچو ما ته چا وښه ته نواب سره سره کې ایمه ته اجازه ما خبره کړې دا رب خی غوري ها پیسې دا تانه کامیابی ځوانان دا تانه کامیابی او دا
که کامیابی په دې کې ده چې اتقاکم کم انسان د الله نه یریږي. نو الله دې موږ تاسو کې دا صفت راوړي چې د الله یره د الله دیال د الله سوچ هر وخت زما استاد ذهن کې چې ګوره که څوک شته خو نشته رب خو شته دی که رب خو ما ویني ولې دې رب له بزه ورځم نه ته چې په یو چوکي سی سی ټي وي کیمره لګېدلې ته څومره په احتیاط باندې دی چې څنګه کیمره کې راشي غلط حرکت هم نه کوي درب ده طرف اتا تاروخ نگرانی کی گی ما قدر الله حق قدری اللہ و دی مخلوق زمان صحیح قدر لکو اصل یر خود رب نا پکار دی اللہ دی مالا تاسو توفیق راکی و ما علینا و بلا روشی و خوید